نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، او د انبیاء علیهم السلام د قصو مینوالو شایقینو، او زړه ته را نږدې ملګرو او دوستانو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمند لیدونکو او زړه ته را نږدې ملګرو دوستانو، ما ته تاسو ته د یوسف علیه السلام د قصې و حصی او برخې ذکر او بیان کړې وي. نن به اتمه حصه او برخه د یوسف علیه السلام د واقعې ستاسو د وړاندې ذکر شي. په مخکنۍ حصه کې تاسو واورېدل چې یوسف علیه السلام لسو وروڼو ته غلا او دانه ورکړه، او د بیا راتلو د پاره شرط کیښوده. شرط یې څه و؟ چې کله راځئ نو خپل ورور بني امین به هم د خپل ځان سره راولئ. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. که چیرې مو خپل ورور رانه وسته نو تاسو د پاره غله هم نشته او ما ته نږدې کیږئ هم، یعنی نږدې ما ته مه راځئ. بیا کله چې د یوسف علیه السلام دې لسو وروڼو غله راواخیستله او د مصر نه کنعان ته روان شول، د ډیر سفر نه وروسته دوی کنعان ته ورسېدل. پلار ته سلام وکړه، ادب او احترام یې په ځای کړه، مخکې له دې نه چې خپل دغه د سامان هغه سامانونه خلاص کی، بارونه خلاص کی، نو پلار ته وایي یا بانا منع منا الکیل، چونکې دا دوباره غله راوړل ضروري ول، او د هغې دپاره یوسف علیه السلام شرط ایښی و چې تاسو به خپل ورور د ځان سره راولئ. نو ځکه خپل پلار ته په دې الفاظو باندې وایي چې ای زموږ پلاره، منع منا الکیل، موږ نه پیمانه دا منع کړی شوې ده، یعنی موږ ته بادشاه د مصر غله نه راکوي. د غلې د راکولو د پاره یې شرط صحیحی ده چې تاسو به خپل ورور د ځان سره راولئ. نو پلار ته وایي فارسل معنا اخانا نکتل و انا له لحافظون. ای زموږ پلاره، ای ابا جانه، موږ سره دغه ورور زموږ پرېږده چې مصر ته لاړ شي، نو موږ به غله او دانه راوړو او موږ به د ده حفاظت کوو، موږ به د ده حفاظت کوو د بنیامین. نو یعقوب علیه السلام ورته فرمایي هل آمنکم علیه الا کما امنتکم علی اخی، زه یو ځل بیا په تاسو باندې اعتماد او اعتبار وکم، د دې نه وړاندې ما په تاسو باندې اعتماد او اعتبار کړی و د یوسف علیه السلام په باره کې، او تاسو یوسف علیه السلام بیا دوباره بیرته د ځان سره رانه وسته، نو تاسو باندې د څنګه اعتماد او اعتبار کولی شم؟ خو یعقوب علیه السلام د ډیر مجبوریت د وجې نه، چې هغه مجبوریت د غلې و، خپلو بچو سره بنیامین ته اجازه ورکړله، او د هغې وجه هم علماو ذکر کړې ده، علماو بیان کړې ده چې یعقوب علیه السلام بني امین ته ځکه اجازه ورکړله چې یو خو ضرورت د غلې او د دانې و، او بل دا ده
چې یعقوب علیه السلام ته معلومه وه چې د یوسف علیه السلام دغه ورونو چې د یوسف علیه السلام سره کم کینه او حسد درلوده هغه حسد یې د بني امین سره نه و، هغه حسد یې د بني امین سره نه و. نو ځکه په دې اساس او بنیاد باندې بني امین ته اجازه ورکړه تر څو چې خپل ورونو سره مصر ته لاړ شي. او یا دا چې په مخکنۍ قصې باندې یعقوب علیه السلام قیاس وکړه، مخکې یوسف علیه السلام یې دوی ته دې ورونو ته سپارلی و، د دې یوسف علیه السلام باره کې اعتماد په چا کړی و؟ په د هغې په ورونو باندې کړی و. او اوس په چا باندې اعتماد کوي؟ اوس الله رب العالمین ته بني امین سپاري، وای فالله خیر حافظا وهو ارحم الراحمین. فالله خیر، الله غوره حفاظت کوونکی ده. خو اول کې ورته وایي یعقوب علیه السلام، لن ارسله معکم حتی تؤتونی موثقا من الله لتأتونني به، تاسو به کلکه او مضبوطه وعده راکوئ د الله د طرف نه چې دغه زوی تاسو سره پرېږدم، دا به تاسو ماته خامخا بېرته راولئ. هو یو صورت دا کېدی شي الا ان یحاط بکم. یعقوب علیه السلام ورته وایي که په یو حادثه کې ټول رایسار شئ، راگیر شئ تاسو، نو بیا خو څه باک او څه پروا نشته، او که نه تاسو روغ رمټ او سالم راشئ او بیا ماته ووایئ چې یعقوب بنی امین په فلانۍ حادثه کې یا په فلانۍ واقعه کې گیر شوی ده، نو ګوره دا ماته بیا د منلو وړ نه ده، دا ماته بیا د منلو وړ نه ده، دا بیا زه نشم برداشت کولی. نو کله چې دې ورونو خپل پلار یعقوب علیه السلام ته د بنی امین په باره کې کلکه وعده ورکړه، نو یعقوب علیه السلام بنی امین د دې خپلو ورونو سره پرېښوده. او د پرېښودو درې وجې مې ورته ویل، یو د مجبوري په اساس باندې چې د څه مجبوري وه، د غلې، بل کم حسد چې دوی د یوسف علیه السلام سره درلوده او یعقوب علیه السلام په هغه باندې پوهېده، هغه حسد او کینه یې د بنی امین سره نه و. او دریم دا ده چې په الله باندې څه وکړه، الله باندې اعتماد، توکل، بروسه او اعتماد، او همیشه د پاره د انبیاء علیهم السلام توکل، بروسه او اعتماد د الله په ذات باندې. خو کله چې دغه یعقوب علیه السلام د خپل بچی بنی امین د خپل ورونو سر رسغتاو، نو یعقوب علیه السلام ورته یو طریقه وښودله، یو هدایت یې ورته وکړه، ورته وایي یا بنی لا تدخلوا من باب واحد. ځکه دوی د یو مور نه څه ورونه ول، لس ورونه ول، او دا بل ورور بنی امین د ځان سره ملګری کړ او مصر ته روان کړ، نو ټول څو کسان شول؟ یولس کسان شول. نو یو ډله وه، یو قوت او یو طاقت په ښایسته هیئت او شکل سره ول. نو یعقوب علیه السلام ورته وایي لا تدخلوا من باب واحد، تاسو کله چې مصر ته لاړئ نو په یو دروازه باندې ټول منه نوزئ، په یو دروازه باندې مه داخلیږئ. دا ولې بعضې علما وایي چې د دروازو نه مراد لارې دي، یعنی په یوه لاره باندې مه ځئ، په مختلفو لارو باندې لاړ شئ. هلته چې مصر ته ورسېدئ په یو دروازه باندې مه داخلیږئ. دا یوسف یعقوب علیه السلام وایي د څه شي نه ډارېده؟ د بد نظر نه ډارېده. د څه شي نه ډارېده؟ او بد نظر، نظر لګېدل دا څه دي؟ دا حق ده. نظر لګېدل حق ده، او په قرآن او په سنت او په حدیثو سره ثابت ده. او دې باره کې د قرآن کریم ډېر آیاتونه راغلي دي، ډېر احادیث راغلي دي. نو د نظر، نظر چې ده دا حق ده، او د دینه انکار کول دا د څه نه انکار کول دي؟ دا د قرآن او د صحیح احادیثو نه ثابت دي. نو دلته علما کرامو یو دا آیات ذکر کړی ده چې یعقوب علیه السلام خپلو بچو ته وایي چې لا تدخلوا من باب واحد، تاسو یو په یو دروازه مه ننوځئ، وادخلوا من ابواب متفرقه، د مختلفو دروازو نه داخل شئ. هسې نه چې د چا بد نظر تاسو ته ونه لګیږي، څوک مو په نظره نه کی، د چا سترګې مو ونه خوري. دا بعضې سترګې خلک وایي خوړل کوي، هغه صحیح وایي، ځکه دا نظر حق ده، نظر لګیږي انسان ته.
ګوره دا کافرانو به سورې قلم اخري آیاتونه دي وان یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر ویقولون انه لمجنون. کافرانو به دا نظر باز خلق د الله حبیب پسې راوستل او د الله د حبیب پسې به شاته ګرځول چې د الله حبیب وګوري او د دوی بد نظر د الله رسول ته ولګیږي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم ته د دې نظر باز هغه بد نظر ولګیږي. نو علماو دلته دغه آیاتونه ذکر کړي دي او دې باره کې متعدد چونکې په دې باندې لږ رڼایي اچوو او دا یو جالبه موضوع هم ده. ما مخکې هم ویلي وو چې د دې واقعې په دوران کې چې کومې نکتې راځي په هغې باندې به هم مونږ رڼا اچوو. دلته علما وایي چې دا یعقوب علیه السلام خپلو بچو ته وایي چې په یوه دروازه مه ننوځئ، په مختلفو دروازو نه ننوځئ. نو وایي د قرآن ګڼ آیاتونه د دې باره کې راغلي دي او دا په دې باندې دلیل ده چې نظر حق ده. او څومره احادیث دلته علما کرامو ذکر کړي دي. یو حدیث ته بخاری شریف او د مسلم شریف حدیث ته ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای العین حق، نظر چې ده نظر دا حق ده. بل علما او دغلته د دې آیات مبارکه لاندې د ابن ماجه یو بل حدیث ذکر کړی ام المؤمنین بی بی عائشه صدیقه عفیفه کائنات رضی الله عنها فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای استعینوا بالله من العین فإن العین حق. تاسو وای د الله نه پنای غواړی د بد نظر نه، تاسو د الله نه پنای غواړی او غواړی د بد نظر نه، ځکه بد نظر چې ده، ځکه نظر چې ده دا حق ده، نظر چې ده دا حق ده. دارنګه د مسلم شریف حدیث ذکر کړی ده ابن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت کی در رسول الله صلی الله علیه وسلم نا اغه فرمای لو العین حق ولو كان شيء سابق القدر لسبقته العين. کچری وای د تقدیر نه یو شی وړاندې کیدله شوی نو دا نظر به د تقدیر دا به د تقدیر نه وړاندې شوی وای. یعنی هر څه چې تقدیر کې لیکلی وي هغه انسان ته رسیږي. د تقدیر نه یو شی وړاندې کیدای نه شي. که یو شی د تقدیر نه وړاندې کیدلی شوی نو نظر به وړاندې شوی وایي. بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمای واذا استغسلتم فاغتسلوا، کله چې تاسو نه د غسل کولو مطالبه وشي. دا نبی علیه السلام طریقه ښودلې ده. کله چې تاسو نه د غسل کولو مطالبه وشي نو تاسو ورته غسل وکړئ. روسته د دې طریقې ته راځو. اسماء بنت عميس رضی الله تعالی عنه نبی علیه السلام ته فرمایي چې اے د الله رسول، زما دا بچی په نظر کیږي نو زه دمومه، کولی شم چې دا دم کمه؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې او دم پیا چوا. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. اسماء بنت عميس رضی الله تعالی عنه نبی علیہ السلام ته فرمایي چې اے د الله رسول، زما دا بچی په نظر کیږي نو زه دمومه، کولی شم چې دا دم کمه؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې او دم پیا چوا. ګوره کله ناکله دا نظر داسې یو شی ده، کله ناکله بچی ته د خپل مور او پلار نظر هم لګیږي، کله انسان خپله هم خپل ځان څه کوي نظر کوي، او کله ناکله دا د جناتو او د پیریانو نظر هم انسان ته لګي، د جناتو او د پیریانو نظر هم انسان ته لګي. نو دغه ټولې طریقې دلته حافظ ابن قیم رحمه الله ذکر کړي دي. ښه، او بیا د هغې علاج هم ذکر کړی ده، علاج یې ذکر کړی ده چې ګوره که څوک چاته معلومه شي چې دا د فلانکی انسان دا نظر باز ده او نظر یې لګیږي او چاته نظر لګیدلی وي، نو نبی علیه السلام فرمایي و اذا استغسلتم فاغتسلوا، که تاسو نه بیا مطالبه د غسل وشي. یو انسان پوه شي چې دې نظر په دې شي باندې لګیدلی ده یا دې فلاني کس ته لګیدلی ده، نو هغې نه دې مطالبه وشي، هغې نه دې مطالبه وشي، هغه دې راوستلی شي غسل دې وکړي یا اودس دې وکړي. دغه غسل او د اودس اوبه دې په یو تشت کې
په یو لګن کې چې کله راجمع شي نو بیا دې دا چاته چې نظر لګېدلی دا اوبه به راوړلی شي او د دې په سر او د دې په بدن باندې مای واړولی شي. نو ګوري که د چا نظر لګېږي او یا څوک نظرباز وي نو دې ته به مسلمانان په سپک نظر نه ګوري، سپک نظر به ورته نه ګوري، ورته حقیر به یې نه ګڼي او سپیره به یې نه ګڼي، ځکه بدرین صحابه کرام داسې ول چې د هغوی دا یو اثر ده الله تعالی په نظر کې ایښی ده. ښه، سهل ابن حنیف رضی الله تعالی عنه یو جلیل القدر صحابي ده، هغه یو ځل خوړ ته لاړ او په خوړ کې غسل کاو، نو دا جامې وویستلې او څادر نه یې لنګ جوړ کړ، لنګ یې تاو کړ. کله ناکله که تاسو کتلی په دې خوړونو کې خلک غسل کوي نو یو څادر بیا د ځان نه راتاو کړي راچاپېره کړي، نو ښایسته بدن سپین بدن یې و. نو عامر ابن ربیعه رضی الله تعالی عنه یو صحابي ده، هغه چې کله وکته وای اوف دغسې سپین بدن خو ما تر اوسه پورې د چا نه و لګېدلی، د دې الفاظو د دې کلماتو د خولې نه د وتو سره سره په هغې باندې ډېره سخته او شدیده تبه راغله. ورور راغی د الله رسول صلی الله علیه وسلم ته وایي وای د الله رسول صلی الله علیه وسلم زما ورور سهل ابن حنیف رضی الله تعالی عنه سره داسې قصه شوې ده، او د دې قصې نه نبی علیه الصلاة والسلام خبر کړی شو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر خفه شو، ډېر سخت په غوسه شو، وای تاسو ولې یو ورور قتل کوئ؟ وای هلا برکته، تاسو چې کله دغه ورور وګورئ او تاسو سترګې ورباندې خوږې شي نو ولې ورته د برکت دعا نه کوئ؟ نو ورور یې ورته وایي چې تبه پرې راغلې ده او سر پورته کوي نه. نبی علیه السلام دا خبره وکړله، دا طریقه یې وښودله، هغه عامر ابن ربیعه هغه صحابي راوستلی شو، هغه غسل وکړه او داسې وکړه، د هغې هغه اوبه یې راواخیستلې او د ده په سر یې ورواړولې، نو ده نه هغه تبه څه شوه؟ هغه تبه ترې لرې شوه. نو څوک چې ګوره هر شي ته نظر لګېږي، انسان ته لګېږي، بنګلې ته لګېږي، موټر ته لګېږي، بل یو قیمتي شي ته لګېږي، نو که سړی په یو شي باندې سترګې خوږې شي نو څه به وایي؟ نبی علیه السلام یې طریقه ښودلې ده، ماشاءالله لا قوه الا بالله، اللهم بارک فيه، الله په دې کې ورته برکت واچوي، ماشاءالله لا قوه الا بالله. او که چیرې بیا چاته د چا نظر ولګېږي، نبی علیه السلام بیا الفاظ ښودلي دي، نبوي مسنونه دعاګانې ښودلی شوي دي، چې کوم شي د نظر لګېدلی وي، چا باندې نظر لګېدلی په هغې باندې لاس کې د بخاري شریف حدیث ته بسم الله يرقيك الله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس او عين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك. يا بل حديث سيء حديث، اللهم رب الناس اذهب الباس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. دارنګ سوره اخلاص او معوذتين دا دو اخري سورتونه دا اولستلی شي او پدی باندې دمش. نو قدرمند لیدونکو او زړه تران یک دی ملګرو دوستانو، خبره دغه څو نقطې مې د نظر باره کې ذکر کړلې، چې کله یعقوب علیه السلام خپلو بچو ته وایي مصر ته دا بني امین بچی د خپلو نورو بچو سره رسختی، نو هغوی ته دا طریقه ښیي، هغوی ته هدایت کوي چې لا تدخلوا من باب واحد، د یوه دروازې نه مه داخلیږئ، کله چې هلته لاړ شئ د مختلفو دروازو نه ننوځئ، ځکه یولس وروڼه ول، دا یوه ډله وه، یو قوت و، او په یو ښایسته هیئت او شکل سره ول. نو هسې نه وایي د چا سترګې مو نه خوري، د چا بد نظر درته ونه لګېږي. نو د یولس ورونه روان شول د کنعان نه مصر ته، چې کله مصر ته ورسېدل یوسف علیه السلام سره دوی مخامخ شول. یوسف علیه السلام ته یې ویلې چې هذا اخونا الذي امرتنا ان ناتيك به، دا زمونږ هغه ورور ده چې تا مونږ ته ویلي وو چې تاسو به د ځان سره راولئ، او که د ځان سره مرا نه وست فلا کیل لکم عندي ولا تقربون، بیا به تاسو ته غله او دانام نه درکولی کی او ما ته نزدې هم مه راځئ. اے بادشاه سلامت، تا مونږ ته ویلي وو چې ورور راولئ، نو مونږ تاسو ته ورور راوست او د خپل پلار ختم ورک، و ان ابانا زمون پلار چې ده هغه تا ته دعا کوي، یصلی علیک و یدعو لک، زمون پلار تا ته سلامونه کول او تا ته دعاګانې کولې، دومره ښېګڼه دې مونږ سره وکړه، مونږ سره دې احسان وکړه، غله دې هم راکړله او د هغې پیسې دې بیرته مونږ ته په سامان کې او په بارونو کې کېښودلې. نو ګوره د انبیا علیهم السلام، دا د انبیا علیهم السلام صفت ده چې چا به ورسره ښېګڼه وکړه، احسان به یې ورسره وکړه، نو د هغې شکریه به یې ادا کوله. نو دا بچی مورته وایي چې تا مونږ سره ښېګڼه کړې ده،
مونږ سره دې نیکی کړی ده، زمونږ پلار تا ته سلامونه کول او ډېرې دعاګانې درته کولې ښه، او ستا شکریا ادا کوله. د یعقوب علیه السلام خط یې ورکه بادشاه د مصر ته، یوسف علیه السلام ته چې خط یې ورکه، یوسف علیه السلام دغه خط په تنهایی کې ولوسته نو باکا، یوسف علیه السلام ډېر زیات وژړل، ډېر زیات دا د پلار خط یې چې ولوسته ډېر زیات وژړل، ځکه ډېره موده ډېر ژوند او زندگی د خپل پلار د یعقوب علیه السلام په جدایی او د هغې په فراق کې تیر کړی و. نو ژړل، بیا یوسف علیه السلام د دې وروڼو شکریا ادا کړله، د دوی عزت یې وکړه، د دوی احترام یې وکړه، دوی ته یې قدر ورکړه، امر یې وکړه چې دوو کسانو ته یو کوټه باید څه شي تیار شي، دوو کسانو ته یو کوټه برابره کړله. نو دوی خو یولس وروڼه ول، لس وروڼه د یو مور نه ول، او یوسف علیه السلام او بنیامین دا د بلې مور نه ول، نو بنیامین تنها پاتې شو. نو هغه د ځان سره په دې طریقه باندې ځان سره ایسار بیا چې د خوراک او د سکاک انتظام و، یوسف علیه السلام امر او حکم وکړ چې ډوډۍ ته دې دوه کسان کینی، دوه کسان ډوډۍ ته کینی، او دوه کسانو پر لکه زموږ استاذو په وطن کې هم دا رواج ده چې کله څوک ډوډۍ راوړي په دسترخوان باندې ډېر کسان ناست دي، نو هغه کور والا کوربه غږ وکړي، آواز وکړي چې یاره دوه کسه شي، یا په غوري باندې کاسه باندې درې کسه برابر شي. نو یعقوب یوسف علیه السلام د طرفه وویلی شول چې دوه کسان طعام ته کینئ، خوراک ته کینئ. نو بیا دا دوه وروڼه یو ځای کېناستل، بني امین بیا څه شو، بیا ځان ته پاتې شو. نو یوسف علیه السلام ته پوښتنه کوي چې ته ولې ځان ته پاتې شوې، او ولې ځان ته ولاړې، کینئ نه، ولې ډوډۍ نه خورې؟ هغه وایي زما یو ورور یوسف علیه السلام هغه وفات شوی ده، په ژړا شو، وایي زما یو ورور یوسف علیه السلام هغه وفات شوی ده، که هغه ژوندی وای نو نن به زه ورسره ناست وای. نو یعقوب یوسف علیه السلام ځان ته رانږدې کړ او ډېره مینه یې ورته ورکړله، ورته ویلې اتحب ان اکون اخیک بد، ته دا خوښی چې زه ستا ورور شم، ستا د یوسف علیه السلام د ورور په ځای باندې. هغه وایي چې بادشاه سلامت، دا خو ډېره ښه خبره ده چې څوک ستا ورور وي، دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده، ډېره ښه او غوره خبره ده، خو لیکن لم یلدک یعقوب ولا راحیل، دا خو زه خوښوم چې ته دې زما ورور شي، خو لیکن ته زما پلار یعقوب علیه السلام نه یې زیږولی، زما مور راحیل نه یې زیږولی. دغه صورت کې یوسف علیه السلام هم نه هم هغه برداشت ونه شو، یوسف علیه السلام هم په ژړا شو چې ګوره دا زما ورور په څومره خوږو الفاظو کې، په نرمو الفاظو کې راته وایي چې سیده ته خو زما ورور یې، خو لیکن ته زما پلار یعقوب علیه السلام او زما مور راحیل نه یې زیږولی. نو بیا ورته دغه وخت کې یوسف علیه السلام ورته خپل حال ښکاره کوي چې زه ستا ورور یم. ولما دخلوا على یوسف آوا الی قال انی انا اخوک فلا، ورور خفه کیږه مه، پریشانه کیږه مه، زه ستا ورور یم یوسف علیه السلام یم، فلا تبتئس بما کانوا یعملون، خفه کیږه مه، غمجن کیږه مه، څه چې دوی کړي دي بس هغه شاته وغورځو، هغه هیر کړه. نو دغه وخت کې چې د خپلې فیصلې نه ګوره، دا د یوسف علیه السلام شرط لګول وروڼو باندې، او بیا دلته مصر ته راغوښتل، او بیا هغې لپاره هیله جوړول، دا د الله په امر سره و، د الله په ارادې سره و، د الله په وحی د وحی په ذریعې سره ول. یوسف علیه السلام ورته وایي ته خفه کیږه مه، زه به استا ته یو هیله جوړوم، ځان سره به دې ساروم. نو هغه ورته وایي چې زما پلار خو ستا په فراق او په جدایی کې ډېر ژړلي دي، حتی قرآن کې الله وایي وابیضت عیناه من الحزن، وروسته به راته راشي چې د ډیر غم د وجه نه او د خفګان د وجه نه دا د سترګو تور سپین شوي ول، نظر یې تللی و. ګر چې په دې پاتې کېدو د بنیامین سره یعقوب علیه السلام ته نور هم تکلیف رسېده، نور هم ورته تکلیف رسېده، نور هم په غم او جدایی کې زیاتوالی راته، خو لیکن دا هر څه د الله په امر باندې و، د الله په حکم و، د وحی په ذریعه باندې و. نو چې کله دوی خو د غلې دپاره راغلي، یوسف علیه السلام یې ډېر قدر وکړ، عزت یې وکړ او احترام یې وکړ. فلما جهزهم بجهادهم، کله چې یوسف علیه السلام دوی دپاره غله برابره کړله، بارونه او بوجونه یې ورته برابر کړل د اوښانو، نو یوسف علیه السلام څه وکړل؟ امر یې وکړ چې زما دا جام چې ده، دا د سپینو زرو جام و، جعل السقایه فی رحل اخیه، دا راواخیستلی شو، دا د اوبو سکلو پیاله وه،
بعض علماء ذکر کړی دا د سپینو زرو جامو چې جواهرات او زبرجد دا پیسې شي د دې کار ور باندې شوی وو. دا وایي د یوسف علیه السلام پیاله وه، په دې کې به یې اوبم څکلې او په دې باندې به یې غله هم څه کوله، پیمانه کوله. یوسف علیه السلام خو دا هیله د الله د طرف نه ورته چې دا ورور د خپل ځان سره پاتې کی، جعل السقایه د فی رحل اخی، نو دا د باچا د اوبو څکلو پیاله یا دا پیمانه د خپل ورور بنیامین په بار کې او سامان کې کیښوده. کله چې بارونه وتړلی شول، قافله برابره شوله، نو دوی بیرته د مصر نه د دوهم ځل دپاره کنعان ته روانیږي. نو چې کله روان شول، یو اندازه مزل یې وکړه، نو دلته د بادشاه سواره ورپسې رارسیږي. بادشاه یوسف علیه السلام ورته رارسیږي، نو اعلان کوي ایتها العیر انکم لص ای قافلې والا ودرېږئ، تاسو غلی اغلامو کړې ده. نو قدرمندو لیدونکو او زړه ته رانږدې ملګرو او دوستانو، کله چې دوی روانیږي او یوسف علیه السلام سره د لښکرو په دوی پسې ورځي، نو دغه ځای پورې دا د یوسف علیه السلام د قصې او د خوندورې واقعې اتمه برخه او حصه وه. نهمه برخه چې زه ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم، تاسو په لوی او لایزال رب سپارم، هر چیرته چې الله محافظ ناصر او مددگار شه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله. لا لدلمو مننا.